بسم الله الرحمن الرحيم. تم نشرح مباركة سورة جيد قرآن يزيم وشان سلور نيوم سورة ده كمكي معظمي كرا نازل شويدة اتو مبارك آياتون لري تلاوات و پختو ترجمه للمري آيات سخا اوري. بسم الله الرحمن الرحيم. ده الله بنوم چدير زياد مهربان پورا رحم درون كده. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. اي پیغمبر آیا مون ستا سینا ستا لپاره پراخ نکړه او لتا څخه مو هغه پیټه ښکته کړ چې ستا هم لایقه کړې وه او ستا په خاطر مو ستا د یادېدو آوازه لوړه کړه. ان مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا. نو حقیقت دا دی چې له هرې تنګسي سره پراختیا هم ده بېشکه له هرې تنګسي سره پراختیا هم ده. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك ترغب.